دمونه دي د تراګرانو د ټولو مرکزونه په پنجاب کې ده. په پنجاب کې خو یو اپریشن نشته. نن د بنو پاسون روان دی، اوس هم روان دی. تا ته ګرځولی شې ته به څو کسان شهیدان کې وم. جولای په حمله وسوه او ګیلمن تا شهید کړې تا څوکړه مذہبی جماعت مرکز چیرے دیتا اس پل سوچے او پاسن باندے دوی تکان وکڑا او پاغا کی شہیدان وسا پاغا کی پتر زنون و خلق زخمیان سو او ننم آلتا پاسن روان دی. نو عزیزان و اصل کی خبر دادا چھ دا بنو دا بنو کی مجھ وقت تیر کڑے دی دادا بنو دیر غیر دیر پا افغانیت او پا پشتنوال باندی مین دی تا چه تا ویلز دا تراگر و خلاف عزم پاکستان عزم استحکام پاکستان اپریشن کواما دل تا تراگر راغل دی چیر راغل دی بنو تراغل دی ٹانگ تراغل دی دیر اسماعیل خان تراغل دی کوہار تراغل دی لکی مروت تراغل دی یا کرت تراغل دی یا منزنی پشترخوا پخوانی پاٹا تراغل دی. نو دا تراغر خو عزیزا دا خود کابل پا پل چرخی جیل کے ڈاکٹر اشرف غنی بند ساتلیو او تو ورلے او دے خبر تے اقرار کے پخوانی وزیر اعظم عمران خان دا غا پاٹی ننم وائے او دنن وزیر اعظم شاباز شریف ہم دا اقرار کے چو دا خلق مجھ را وستل جنرل فیض حمید را وستل اغا مذاکراتی ٹیم بیرسٹر صاحب ہو دے ورلا نور کسان هم ورسره وو. هغه هم په تاریخ کې لیکل شوي دي چې په دې 15 اگست 2021 څوک ولاړه په هغه ډیلیګیشن کې چا دا خلک دا هغه جیل را خوش کړه. نه یوازې دا چې دا 15,000 کسان یې د جیل را خوش کړه، دا د پاکستان وزیر دفاع درې شپې مخکې که د ده انټرویو تاسو اورېدلې خواجه آصف ویل چې دا په زراو خلک موږ راوستل، دا خو تا راوستل، تا آباد کړه، تا د کوم مقاصد دپاره دې راوستل او نن تا په بنو کې وای ما اپریشن وکړې. په اپریشن کې څوک شهید شو؟ فلانکی دکاندار شهید دی، نوم یې معلوم دی، کور یې معلوم دی. فلانکی تاجر شهید شو، کور یې معلوم دی، کلی معلوم دی. خلق ورله چې عزیزا دا خود دې علاقې خلق دی، دا خو تاجران دی، د دې لاشونه راکا لاشونه نه ورکول. نو بیا د بنو ولس یو لوی پاسون وکړې، پلکاو خلق راووته او بیا پاغه پر امن پاسون باندې پاغه باندې تا بربند مخامخ ټکان وکړه، شهیدان دی وکړه، زخمیان سو. دا د پښتانه وینا تا دومره ارزانه ګڼلې ده. په پنجاب کې خو امن دی، په پنجاب کې موټر وی جوړې شوې، په پنجاب کې د سی پیک تحت څلیر ویش لوی منصوبې چې کربونو روپۍ مالیت دی هغه پای تکمیل ته ورسېدې. دنن څه 15 کاله مخکې اورنج ټرین په سی پیک کې تا جوړ کړې، په سایوال کې تا سوا شل میگاواٹ بجلے دا سی پیک دا منصوبے لاندی تھا پاور پلان جوڑ کے تا پسین پا ٹٹکی جوڑ کے او تا مشت چراکڑا تا دلتا دے پشتنو تا دے بلوچ تا ہر ورز مرگون دے ہر ورز احتجاج دے ہر ورز لاری بند دے ہر ورز خلق وجل کے جے سو پا ٹارگیٹ کلنگ کی وجل کے جے سو پا یو بانا سو پا بلا بانا اسلام آباد کو سیف سٹی دا وائی محفوظ اشار دے پارا گلے کے کیمرے لگے دلے دے آو دا دے کیمرو لان دے دا دے وطن یو باتور بچے یو انقلابی شاعر
چاچی د خپل شاعری په ذریعہ باندې دا پښتون تا دیزوانانو ته پیداری ورکړه ته وای چې ماتا په جیل کې چې دهشت گردانو هغه تشدد نه کوي چاچی مړ کړي او چاچی فوجان وژلې او چاچی په چاونیانو حمله کړې وا او په ما به زیات تشدد کوي ما به ورته ویل چې ولې ولته چې کوم پیغام وړاندې کوي تا خو به یو څو فوجان شهیدان کې ته خو په زراو په لکونو پښتانه را ژوندي کوي ته بیداره کوي ته برین واش کوي لہذا پا دے مش پتا زیاد تشدد کو تا پا وم جلائے پا عملہ وسوا او گلمن تا شہید کئے تا سوکڑا تا پا لکنو خلق داغا پا جنازہ کی گڑن نو کئے نالدہ بنو پاسون روان دے وہ سم روان دے دا تا گرز والے سے تبا چو کسان شہیدان کے تبا عثمان علا تا شہید کئے ختم سو بشیر بلور داغ خاندان دے شہیدان کڑا دا تحریک ختم سو دلتا نور ملگر شہیدان سو داغ تحریک ختم سو نا دا تحریک کی چھے داریو مجروز سیاسی مبارزہ کڑے دا یو مشکل ندے یو مسئلہ ندا کدا پشتانا پننگ و ناموز دا پشتانا پا خود مختیارے کے دا دے زوانان از مش عادتون وزے دا یو مشکل ندے عثمان علام پا لس مارچ 2001 پا سینٹ کی وویل چی ما تا تم کیا نرا کول کیجے ما شاید ما تا پیغامات رازی چتاب نہ پریش دو خدای وای زد دی پروا نہ کوما ما تخپل دا ولس چ دی دا عزیز دی دا ما ترا نش دی دی ما تخپل ملت ما تخپل خاور را نش دی دا زد دی سر مینا کوما ک زدم ک ما اولاد دی زد دی پروا نہ کوما زد دی یو پروا نہ کوما او تاسی ولدل دا تقریسا ونی ورځی بعد فولس جون وزر یویش باندی پدا باندی عملہ کیجی او بیا داغد شہادت جنازہ اگر تاسی ولی دلہ فلکون انسانان چید دے وطن دا تاریخ تر ٹول لوی جنازہ وا داغ ملی شہید عثمان لالا نو عزیزانو موجد پاکستان واقدارانو توائیو چتراگر پا پاکستان کی شاو خا تنظیمون دی دا تراغرانو دا دو خبال پا ویب سیٹ کی ور کردے نکتا ور کردے آگا وائے چی دا دے ٹولو مرکزون پا پنجاب کی دا پا پنجاب کی خو یو آپریشن نستا پا پنجاب کی خود سی سی دی یو آپریشن نکے نہ خلق بیائے نہ نظرانی بیائے دا کورو سا مرکز آگا دے دا مذہبی جماعت مرکز چیری دیتا اس پل سوچے ہر مذہبی جماعت تے کاغا ڈل دا کاغا جماعت تے کاغا سیاسی پارٹی دا دا ٹولو مرکز چی دی پنجاب دی کاغا ٹیررس تنظیمون دی دا ٹولو مرکز چی دی آگا پنجاب دی لیکن داگا اپریشن چیر دی اپریشن پا بنو دی اپریشن چیر دی آگا پا پٹ دی اپریشن چیر دی آگا پا بلوچ دی اپریشن چیر دی آگا پا ڈیر اسماعیل خان پا وزیرستان کے دی دا دلتا اپریشن کے دا اصل مقصد سادا دے لکھا ملگورو چی دلتا ہوئے سناولا خان ہوئے چی شپر زر عربا نا شپر زر عربا ڈالرا التا چی دے پیوہ علاقہ کے دا کابر او گوڑ پرات دی دا پاکستان بستا و دریستا و کال پاغبانی چلی جی ستا مادینیا تو تیارا ولی دا کم قیمتی ڈبر چستا پا وطن کی دے کرومات دے سنگ مرمر دے گیسون دے پیٹرول دے دا دنیا جان اغدہات چا
سپارش کی پیٹمبم کی استعمالے جے پپیٹیان کی استعمالے جے پدے موٹران کی استعمالے جے یو یو قیمتی دہات ستا پا وطن کی دے تے مالک او دے اوس کوشش دا کئی دا پریشن پناما تا با بیا آئی ٹی پیس کے دے دا دا دے چے بیا وزرستان بولار سے بیا با کھڑا سے بیا با لاور کی پپا در پدر گر جے بیا با پا کراچی کی گر جے آلتے بے چھڑے کاؤنٹر آلتے بے دا کیلنگ کی جے ماوارا عدالت لکہ سنگا چے راو انوار سلور سوا سلور سلویس کسان پشتان شہیدان کرا او نن چھ دے عدالت دا عدالت سنگا عدالت دے چھ دا سلور سوا سلور سلویس کسانو قاتل نن آزاد گر جے ننکی بولا ننکی بولا مسود نن قاتل اراو انور دا دے آزاد گر جے کنا گر جے ستا دا ملی اہمیت دیزے ترالے نو عزیزانو مجبا اتحاد و اتفاق کو لکم الگرو چوئے دا نن دا گندونا کدا عوامی نیشنل پارٹی دا کدا نیشنل ڈیموکریٹک مومنٹ دے کدا پشتنخوا نیشنل عوامی پارٹی دا مجھ نور گندونا تم وائیو راسے یو ملی جبا جوڑا کو یو نیشنل ایجنڈا لکم ملی شہید عثمان خان کا کر چوئے نیشنل قومی ایجنڈے بانی متفق سو راسے یو بلس ڈائلاگ کو کلا کمل گرے مل چوئل دا شا خبر ادا اوس بلا چارا نستا تن تا پریج دی نما پریج دی تام وجنی مام وجنی ٹول پشتل وجنی نو بلا یو چارا نستا چارا دادا چما اتا با اتیاد اتفاق کو عزیزانو او بغیر سیاستا بغیر سیاسی پارٹی بغیر نظم و ضبط بغیر ڈسپلن یو دا دنیا یو انقلابی تنظیم مخ پر وړاندې نه دی تللی دا آزاد خیالی چې دا که څه هم دا د پارټیانو زموږ جلسه ده خو دا آزاد خیالی دا په پارټیانو کې دا رنګ خوی چې زه به پارټۍ نه منم زه به تنظیم نه منم زه به بالا ادارې نه منم دا یوه پارټۍ دا پارټیانو ته تاوان رسولی دی په ماضي کې نو عزیزانو موږ به دا ملي جبه چې ده د دې پارټیانو جوړوو یو وار بیا په ډېر واضح انداز باندې موږ دا بنو د پرامن پاسون ملګریو لاس پورته کې ګرده دا ټول ملګریو او موږ د دې سره اظهار یک چهتی کوو او شهیدانو ته د عقیدت ګلونه وړاندې کوو او زخمیانو دپاره موږ دوه حیثیت غواړو او د پاکستان واقدارانو ته وایو چې دا اپریشن عزم استحکام په نامه دا عدم استحکام اپریشن دا بند کا او تراگر خطارا وستلی دی تا سره دی تی پخپل کار وکا تا تا معلوم دی چیر دی پا کم اٹکانا کی دی پا کم مرکز کی دی ساتلی دی دا تا تا معلوم دی اولس مزاو روا اولس ما پا تکلیف کوا دا دی وزیرستان دی خلگو دیر تکلیفو نوڑی دی دیر دا غیر وڑی دی شز اولاری پکر تا مجبور اسوی اغوائی چای پلاو لیدلی نو اوس گرزی د تورخم په سړکونو هغه زنانې پښتنې نن د لاهور او د کراچی په دې ګرمیانو کې نن په خیرات ته مجبوره دي اخر به دا پښتون راولاړېږي داسې اتحاد او داسې دغه به کوي چې څرنګه پاسون هلته دی دارنګه پاسون به انشاءالله موږ په دې کوټه کې هم کوو انشاءالله دا پارټیانې به میټینګ کوي د داسې لوی پاسون تکل به کوو چې په هغې کې په زراو زراو لقاو خلک پاکی کی شامل وی نو زا یوار بیا تدری وار پاچانو کارکنانو تا مبارکی وای ما چه دوی نن دا بنو دا پر امن پاسون ملاتر دا پارا نن دا کوٹی پریس کلب تا پیولوشو میرا غنسو دیر منانا کور میودان موسیقی